اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سټوډنټس په ننني کلاس کې به مونږ یو لیجر جوړو د دکان کاته چې کمای چې لیجر چې دی نو هغه څنګه جوړیږي. د هغې دپاره به تاسو داسې وکړئ چې دلته به متعلقه دکان یا کوم اداره چې د هغې نوم به ولیکئ، لکه فرض کا خان جنرال سټور وازخیله سوات، او بیا به دلته د کسټمر نیم ولیکئ چې څوک سودا وړي د دنه سودا وړي شاکر الله. اوس په دې کې به ډیټ ولیکئ، دلته به ایټمز ولیکئ، دلته به کوانټیټي ولیکئ مقدار، دلته به پرایس ولیکئ او دلته به اماونټ ولیکئ. او په دې پرایس کې به لاندې په ویښ کې په دې ځای کې ولیکئ ټوټل. بیا به داسې وکړئ د ایټم دا ځای چې دی دا به ورته لږ غټ کړئ داسې د دې ځای نه، او دا اماونټ او دا لاین به سلیکټ کړئ او یو کلر ته به ولم ورکئ، ضرورت هم نشته، خو صرف د مزې خوند دپاره دغه شان به دا هم سلیکټ کړئ کلر او دا به ول ورکئ. دا زموږ سره باقاعده یو لیجر جوړ شو او کوشش کوو چې دا ځکه به دغه ځای هم ټیک کړي، که دې خوا کوئ یو د جو دغه شان دې سلیکټ کړئ او کلیک یې ونیسئ چې دې خوا یې راوړئ، داسې کې کېدی چې مزه وکړي. اوس په تاسو په دې کې انټري وکړئ لږه، دلته به کلیک کړئ ډیټ کې کنټرول ډبل کولون به ورکړئ، دا نننی ډیټ راغی. ایټم فرض که شوګر څومره 5 کیلو، 1 کیلو به څومره فرض که به 60. بیا دغه شانتي بل ډیټ فرض که ټي چې څومره 3 پیکټ، یو پیکټ به څومره په 50 باندې. نو راټول اول خو دا معلوم کړئ چې دا اولني ټرانزیکشن چې دی چې مونږ چینی چې خرڅه کړه 15 کیلو او کیلو به 60 دی، د دې نه 2 روپۍ راغلي. نو په دې اماونټ کې به ودروئ از ایکول ټو په دې 5 په کلیک کوئ ملټیپلایډ بای په دې 60 به کلیک کوئ، انټر به پریس کړئ، د دې نه 300 راغی. بیا په دې 300 له پاسه کلیک کوئ، د دې ګوټ نه به دا وړوکی ګوټ دا ډاټ غونته چې ښکاري په دې باندې به ماوس ودروئ، کلیک به ونیسئ او د دې ځای پورې به دا داسې راکاږئ. نو دا بل چې دی دا اټومیټیکلي ضرب شو. اوس که تاسو مزید انټري کوئ ګوره دلته ډیټ فرض که میلکو څومره 7 کیلو، 1 کیلو به څومره په 130 روپۍ باندې، نو 910 دا شوې. اوس دا ټوټل څو شوې؟ نو په دې ټوټل کې به دلته کلیک کوئ او دلته کې دا اټو سم چې تاسو ته ښکاري په دې به ډبل کلیک کوئ او انټر به ورکوئ. یو منټ دلته کلیک کوئ اټو سم او انټر، نو د دې نه ټوټل 1360 روپۍ راغلي. اوس که تاسو فردر ډیټ ورکوئ فار ایگزامپل رایس څومره 6 کیلو، 1 کیلو به څومره په 80، ټوټل 480 دا شوې. لاندې که تاسو وګورئ ټوټل څو شوې 1840. نو په دې باندې پریکټس وکړئ او که په کوم ځای باندې تاسو پوهه نه شوئ نو بیا تپوس وکړئ.